ورمخي خذ ذا زوايا ورزيه ورطوايا ورطوايا جلاتا تشرتري ولي داسي كان جمون دي پني مدار کي پي خول دي سنگ دي پني مدار کي استاد لا کسان نو سرا کين کم زما تاريب کو تا و بوا بس خبره کولي پيره پري دا مالا پري دا سړيا راغل من سرا و زيال کا شردا زيرو زم بنګر مرګري مين دي پيره مولے دادا دا منگ دی دشمنانی ویواز دی داغا مرگری دی منگ سے داغا لر زگین را لے آتا خوال آلے بس کاما آزان دی کار کتلے آرہ بس کاما لگی آئی ما چا پسر دونا دا خبری ما بری کیا دادا شدائی کتا چا پسر جی کم کسان دی نینی راتا والا پیوٹی آئی مغوا کی دانو چی تلال والتا کینا عمران خان او دا منگ دونا ویڈیو گانی کولے از ما دا خلص تلیف آکانا ما تو دی قسم په خدای ته پکا دی دی ما وان دی کړی دی ته مال عمران خان موټر سیکل لا ولې گو تا ولې ته ما پسه دا کول وی پټاسی او پټاسی پټاسی سوک ته دا ټول کې سره کوه کما ویلی جو تی و وا کنه یا ما کم دی جنډا ته چاو کنه جنډا جنډا ته پیټی شاله چا دا جنډا ته پیټی آی ناظم صاحب ناظم صاحب راکړه خدا سے خبر کم ناظم ہو لگ صبر وکا چه سړی وره بل مرګری سلام شي کنه هغه پنی مالار کې نه پری صحیح خبره ده بالکل وای نواب پشان دی وغه دی وای نواب پشان دی وغه دی او ته زمانه لاړ اول ته کې نه اسی نواب د پسې ډیر سپګی سپورې وی پیرا خبر چې تا خلکو له اوبه نه ورکوې که نه ځانډه باندې ګوره مکمل خیمه کښې قسم په خدای چې خیمه کوم ثواب کار دی او تم نه یې او ارغور دې هم نه دی نواب او نواب او تم دی ځکه چې دې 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 خوښ تم ګزارم او دې مقابله به کوو په پی ټی آی کښې پی ټی آی کښې به مقابله کوو اے او خبرې ته مې غوږ کېده چې ستا ورور سړی وی نواب کنه نو خلکو به ورته پچاسی نه ویلې چې یې پچاسی یې کولر دی تالا اچولی پنځوس روپۍ فریج کښې څوک ورکوي که نه چا سره نه خېږي مونږ مونږ سره فریج وخایه وخېجوه که نه ته زما مرګری تا دې ملکه راشه جلاد خان او مونږ سره دا فریج وخایه وخېجوه تا ته به تشتي نه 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 دا د قانون نه بار کار دی قانون نه بار دا کار دی چې دا پر اوپو به کار نه کوي دا الله د رضا د پاره به کار کوي پیره دغه خبره و دې ورېده دا زه چې دونه رالم که نه نو زه خو د رشپت د پاره را نه لم که نه زه د الله د رضا د پاره راغلی یم وته گاونډیان نه ډېر تنګ دي زه ته دا میسج درکوم ته خلکو ته وایې چې جره چې په دغه سیاست نه پوهېږي نو دا سیاست که داسې چې د خلکو نه پنځوس روپۍ وام که نه بیا داسې سیاست دی زه غیم هم نه وایم سیاست د عمران خان په شان کوه اے رورې خبرې ته غوږ کېده ته خلکو ته پشي شاوې که نه چې دا جلاد خان په سیاست باندې نه پوهېږي ستا نه زه ښه پوهېږم اور خسائی پوئے گم میں کو تو نہیں سترا اور ز خسائی پوئے گم او خبر تقوا کی دا لاس ترا بغاو دا سٹاپ شانتی نے میں چیز دا خلق نو 85 عالم او ول او دا تو میں چ 85 پکین نو پر در ساڈو ل سر کو زوم ہم نے ہم بشان دا او مقابلے کو تو سوی او خبر اور اد عمران خان پس شانتی سے سات کوا شیشی سکولونو ته وکړی بهیي دغه ورته ووایه که نه پیره میرزاده ته چې صحیح شو دا بوتل وکړه لاس ته را بغه ډېر مزه کوي میز ته را بغه ووایه میز ته چې دغه دغه ګورې خبرې ته غوږ کې دی نه نه صاحب مې پکې راوس ما داسې کار دی تو یې میرزاده ته مې وته د سړي بچی جوړ شو وې د کسان د اوبه ورکوې زه دا خبر شوم چې د مرغول اوبه نه ورکوې ما دې دغه شان دي وته او وې که نه صحیح کېږي نه وې دا مرګ را په غاړه روجې نه مخکې دی میرزاده داسې خبره ده که نه چې چا ماته وویل چې دا کسانو له اوبه نه ورکوي
تو خو به مرغول مو بنا ورکه او دا مر دی را په غاله دی اور دا مر دی را په غاله دی کته مات نه توت تورې نه کړې کنه او دې دې خوټه مې لکه د څنګه ګزاره څو بلک سټي وته لکه د شمشتي وریشته که د شمشتي په شانت مې ورغونې وشتې کنه نو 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 ما به زمانو به جره خد ملک نه دی او زما به جلات خان ملک دې دی علاقې نه نوم نوم دې باندې او خبره ده کوم ته دا سم نه ولی نه شم ولی نه شم چې راځي ته بوله سوي دا خو به مرغونه مون بنه وای چې دا قسان مون بنه وای چې ګان په محل کې دا سیګي یره کار سره دا خپل سما کړی ته راشه کنا نه صبر وکړه بس نه ځانم قربانو ما څنګه الا ویډیو باندې